بیګا ټولې واره بیګا ماته ټلیفون وکړ چې تاسو ځان یو څو خبرې کوم الک سیټ ته شمه غواړم بیا څوک دی یو ځای ټلیفون وکړ لکه ما ولته څه خبرې کوي پټې خبرې خو یا چرته الله دې معاف کړي خو یا د پیسو خبرې ما دغه څه مونږ نه کوو نو د څه پیسو خبرې ویره چې لږه خبره کوو خبره ما کېړه څه کوي ما ته وایي زما شان غریب سړی او ما دې یو کس خبره کړې ده هونډا سویچ په درکې یو بل 100 لک روپۍ درکې او زه لاړ خپله زندګي دې جوړه کړه ما ورته څه ویلو ما تا تر چا نمبر میلاو کړی که نه هغه دې غني نمبر دی مال غلط شوی زه خو ریحانزیب یم غلط نمبر دې میلاو کړی درې خرڅوه په خلکو باندې موټرسایکل په نیټې خرڅوه الګ شوی دی ټیسټ پاس کړی دی ټیسټ کلیر کړی انټرویو شوی ده ټیسټ بالکل سلیکټ شوی دی خو آرډر نه جاري کوي یاره 4 लाख روپۍ جمع کړه نو غریب څنګه هغه ورس کېږي هغه ورس کېږي هغه په غریب مور پلار یې ګوتاري په سبق ویلی ځان به رسولی هغه به چې ما ته راشي هغه میلاوېږي او ما ته بېکاره کوي ویلې حاضر صاحب موږ ته سوال کوو موږ په قلاره کې نو سوال درته کوو ما روپۍ ځینې اخېستې ویل چې قسم ته خو یو راته ویل ویل زما نه طلاق واغوستو چې په تا ته ښځه طلاق کوي ویل زما هسې م ښځه نه ما ویل چې خدای دې را باندې یو 6 ځله طلاق کړي چا ته نه هغه کس راته ویل چې 4 لک روپۍ رانه اخېستې دي وچې کلکې او څه چلته دارې کې نه دي چې افسر خواله ورشي وي زما د قسم یې زما د طلاق یې په قرآن لازم چې ما نه دي اخېستي تا نه دي اخېستي خو تا ورته 4م کس کېنولی دی دلال به ورته ووایم I am very sorry to you this well 4م ورته کېنولی دی په هغه 4م لاس یې پیسې اخلي او بیا ځان ته راغواړي ته د باجوړي بچي له او مطلب دا ده چې ته غولې د باجوړي بچي له ته اوږدوکې ورکړې چې هغه په هر ښار کې به باجوړې د پاکستان په هر ښار کې د دنیا په هر ګوټ کې باجوړی مزدور موجود دی بیکاره روزګار کې ښه روزګار کې خو زندګي ډېره په غیرت تېروي ډېره په اصولو تېروي نو ته موږ له دوکې مه راکوه ستا دا خیال دی چې ښه بیګا ټولې واورې بیګا ما ته ټلیفون وکړ چې ستاسو ځان یو څو خبرې کوم لک سیټ ته شمه غواړم بیا څوک دی یو ځای ټلیفون وکړ لکه ما ولته څه خبرې کوي پټې خبرې خو یا چېرته الله دې معاف کړي خو یا د پیسو خبرې ما دغه څه موږ نه کوو نو د څه پیسو خبرې ویره چې لږه خبره کوو خبره ما کېړه څه کوي ما ته وایي زما شان غریب سړی او ما دې یو کس خبره کړې ده هونډا سویچ په درکې یو بل 100 لک روپۍ درکې او زه لاړ خپله زندګي دې جوړه کړه ما ورته څه ویلو ما تا تر چا نمبر میلاو کړی که نه هغه دې غني نمبر دی مال غلط شوی زه خو ریحانزیب یم غلط نمبر دې میلاو کړی دا خبرې ما ته مه کوه زه د خاورې غریب سړی یم دا خبرې ما ته مه کوه ته سیاست کې ما دې سیاست کولی په بنګاله کې به د عمران خان سره ناست وی او هسې ورځې د عمران خان حفاظت کوم او ورته ملاقات یې هم کولی چې څه مې ویل کړه ارمان دې هغه به زما کېدلې دا سیاست خبرې نه دي دا د غیرت او انصاف خبرې دي دا د خلکو نه حیا نه کېږي افسر بدل شي افسر لاړ شي 5 ورځې پسې ګوري بېرته راغلی لکه بابا جوړ کې څه شی داسې دي چې ته زه یو مطلب دا دی چې زمونږ نه خو خیبر ښه دی زمونږ نه خو وزیرستان ښه دی په باجوړ کې نور څه نشته خو صرف دا دی چې زمونږ دا خالصرې دا خرسرې اوسه ملګري شي ته به یې ووایي خدای پاک په ظلم باندې موز کېږي او جو سکینې نو د هغه نه بل مطلب 2 نمبر انسان نه وي د دې خلکو د ټلیفون نه کلي موږ اوس داسې کار وکړو خلک یې ویل ثبوت راوړو ګواه راوړو پاکستان کې مړه چا ثبوتونه راوړي چې یو ته پاتې ځوانان ته ویل ما د ټولو پوسټونو ته اپلای وکړو که هر پوسټ راځي اپلای وکړو ځان چاته مخې وایي انټرویو نه ورکړي ټسټ نه ورکړي کتاب سے بکال لازم کال کې ریکارډ درې میاشت په میاشت ټلیفون نه راځي چې 35 نه کال والا ډیمانډ کوي 35 نه کال رالی مال څه وایي پېښور نه کال کېږي 35 باجوړ کې هلته سیټ استادان دي په سکول کې ته به ماشوم د الف ب ت ښې هغه ډېلې کې لګی شوی دی مطلب دا دی که د باتور بچی راغلی دی خلک یې کېنولی دی په زموږ څخه ویډیو راستلی زه هم شم شیر کولی پاکستان مې راوړی دی ځوان باجوړی دی زه ستا د عزت خیر ساتم ستا عزت زما عزت دی ته چې داسې کې نو بیا ګوره چې ستا په انټرنیشنل سم بېعزتي کوم خو موږ څه به څه کېږي موږ څه چې کېږي څه به کېږي خو مال په دې ځای کې دلته یا مو یا چېرته په هغه ځای کې مړه مر خو هغه دی چې که په ننګ سړي لړی شي نو هغه دلال خلک په دې باجوړ قابض کړي الله دې معاف کړي غلط لفظ استعمالو نو دا به بیا د افسرانو شرم نه کېږي چې کوم نه کله هغه اسم کړی دی عمران خان چغې ووهلې پنکې کرپشن کوم چې شوي هغه اسم شوي دي خو چې بل کوم افسر راځي چې لکه یاره خو پکې یې که نه یار چې لږ شرم یې خو کېږي د باجوړو له خلکو